د نیکمرغه کوچنی اختر در رسیدو په مناسبت د کندهار ولایت د سولې د ولایتي شورا د مبارکۍ پیغام د کندهار ولایت د سولې ولایتي شورا د افغانستان جمهور رئیس جلالت ما حامد کرزی د جمهوری ریاست محترم مرستیالانو محترم قاضی القضات لوی څارنوال د کابینه محترم غړو د ملي شورا محترم رئیسانو او غړو د کندهار ولایت جلالت ما والی پوهنوال ډاکټر توریالی ویسا په کندهار کې د امنیتي او نظامی چارو عمومي مسؤل او قبایلو او سرحدونو وزیر محترم اسدالله خالد د ولایتي شورا محترم مشرتابه او غړو د کندهار ولایت ټولو دولتي او غیر دولتي ادارو منصبونو او غړو او د کندهار ټول متدین مجاهد وطن دوست او سوله خوښونکي ولس ته د نیکمرغه کوچني اختر در رسیدو له امله مبارکي وایي او د لوی خدای جل جلاله دربار ته د ټولو مسلمانانو روژتیانو د روژو لمونځونو او عباداتو د قبول لپاره لاسونه لپه کوي. د سولې ولایتي شورا د سولې د پروسې په ګړندیتوب او په مخ بیولو کې ستاسو درنو کنداریانو او ټولو هیوادوالو د پسې هڅو قدردانی کوي او د نیکمرغه اختر د مینې او محبت له پیغام څخه په استفاده تاسو له نور حوصلې او زغم ته رابولي او هیله کوي چې د اقوامو ولسونو او کورنیو ترمنځ خپل منځنۍ شخړې او ناخوالې د خبرو اترو جرګو او مرکو له لارې حال او فصل سي. د سولې ولایتي شورا د جګړې له ټولو ښکېلو غاړو څخه یو ځل بیا غوښتنه کوي چې نور د وینې تویدو لړۍ پای ته ورسوي او د خبرو اترو له لارې د افغان ولس پر زخمونو پټې ولګوي او د خپل ځورېدلي ولس د زړه آواز ته غوږ ونیسي. په درنښت د کندهار ولایت د سولې ولایتي دارالانشا.